بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرازم محمد فہیم. نہم لسم او یو لسم مئی باندے چکلا عمران خان صاحب گرفتار شو او کلا پورے چغر رہا شوے نو پا پورا پاکستان کے احتجاجی مظاہرے وے او دغا مظاہرے پا پے خور پا مردان چار صدا دیر بنو او دغا سے پورا مختلف سیموں کے ہم شوے وے او دغا احتجاجی مظاہروں کے مونږ کتلی وو چې مختلف هنګامې هم مخې ته راغلې جلاو غیراو هم مخې ته راغلې او ډېرې مسلې پکې نورې وې. خو دغه بیا دغه مظاهرو نه پس چې کله ګرفتاریانې شروع شوې نو مختلف قانونونه په هغې کې ولګېدل. هغې کې د انټي ټررس اکټ اومه چې کومه دفاع ده 788 هغه هم ولګېده. خبرې د آرمی اکټ هم راغلې. خبرې د سیکرټ سروسز اکټ هم راغلې. او بیا ورسره 3 MPO ذکر هم راغې. 3 MPO چې کوم مینټننس آف پبلک آرډر دی MPO دی د هغې دریم نمبر شک دی چې هغې ګرفتاري کېږي. او دې حوالې سره ډپټي کمشنر سره دغه اختیار دی او هغه اختیار ډپټي کمشنر د استعمال کړ او مختلف خلک چا چې په هغه ورځ باندې مظاهره کوله احتجاج یې کاوه چې دوی د هغه ضلع حدود کې مختلف ځایونو کې د امن چې کوم صورتحال و هغه خرابېدو ذمواري په دې باندې وه او د هغې کې د رڼایي ګرفتاري وشوه او دې کې دېرش ورځو پورې هغوی مختلف جیلونو ته لیږلي شوي وو. دې حوالې سره انصاف لایرز فورم لخوا پېښور های کورټ کې یو درخواست جمع شوی وو او دې حوالې سره مخکې هم فیصله راغلې وه. خو اوس چې کوم فیصله مخکې ته راغله یو مختصر فیصله ده او هغه دا ده چې پېښور های کورټ څومره هم د 3 MPO کیسز وو هغې کې چې کوم احکامات وو د ډپټي کمشنرز هغه قلدم ګرځولي دي او څومره هم درخواستونه وو په هغې باندې دا فیصله شوی ده. عدالت څه فیصله ورکړه او هغې اثرات به څه وي په دې به خبره کوو. هم د دې چې کوم درخواست ګزارو د انصاف لایرز فورم پاکستان کنوینیر ایڈوکیټ سپریم کورټ آف پاکستان شاه فیصل الیاس صاحب دې وخت کې موږ سره موجود دی. شاه فیصل صاحب ډېره شکریا. سر اولم خبر کې چې نن کوم سماعت شوی دی کوم دا فیصله مخې ته راغله نن دغې فیصله کې څه دي او په هغې به عمل درآمد څنګه کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد فهیم صاحب دا نننی د 3 MPO لاندې مونږه چې سن آرډرونه هم شوي وو د پېښور طرحه ده پېښور ریجن طرحه ده نو ډیویژن طرحه ده هغه مونږه چیلنج کړو په پېښور های کورټ کې او نن آنریبل جسټس اشتیاق ابراهیم او جسټس ارشد علي صاحب باندې مشتمل دوه رکنی بینچ هغه ریټ پیټیشن زمونږه الاو کړ. ریټ پیټیشنو تعداد 153 وو او لګبد دا اوداغي کې پسونو پیټیشنر په هر پیټیشن کې 10 نه 20 پورې سایلی وو او دا هغه پیټیشن چې کم 3 MPO آرډر وو هغه کلدم قرار کړ او د ای کې مزید دا وی چې چونکې دا سیول ایڈمنسٹریشن دا لاندې دا معاملې شوي دي او دې کې دا نور ادارې چې کوم د هغې معاونت اخیستی شوی دی هغه د سیویلین ابزرویشن لاندې اخیستی شوی. لحاظه چې دای کوم سټانس وو د سټیټ چې په دی باندې د دی فنډامنټل رایټس په دغه ټایم کې ختم شي نو هغه عدالت ورسره ونه منله او عدالت حضور وی چې نه د 199 آرټیکل لاندې د دې کیسونو سماعت مونږ کولی شو او بیا د هغې سماعت نه بعد پراپر د 3 MPO چې کوم آرډرونه وو هغه ټول کلدم قرار شو. سر دا څومره خلک دي چې هغه نیولی شوي وو؟ ولې چې اندازه دا وه چې دا 2500 نه والا 3000 تر منځه خلک صرف د پېښور دغه ریجن کې دي او تاسو چې کوم ذکر کوئ چې دغه بینچ او نو د پېښور های کورټ چې کوم دی وخت کې د پېښور دغه بینچ دی یا مین های کورټ دی درې جوریډکشن کم کم علاقې پورې دی جناب؟ دغه جوریډکشن د پېښور ریجن سره کوم پېښور شو مردان چار صد کوهاټ دغه ایریاز دا کور کوي نوشهرا نو دین علاوه چې کوم د ملکن ریجن کیسیزو نو هلته کې عموم بیا هم په دغه ججمنټ فاینالوجي باندې آلریډي هغه بینچ ډیسایډ کړي وه چې څه د پېښور های کورټ ججمنټ راشي هغه به مونږ فالو کوو. او اوس چونکې دا د پرنسپل سیټ ججمنټ وو نو هغه اوس په ملکن ریجن کې په هزارا او په ساوت ریجن کې بنو اډی خان بینچ دی هلته
په دې ټولو باندې د دې اپلیکیشنز راغل او ان شاء الله دا چې سانه تعداد کې کارکونان گیر دي نو دا غي د ارست 14 ام پی او اډر کله دم بکرار شي سر دره تو وای چې یو همغه ام پی او پیجنو مینټیننس اف پبلک اورډر 3 ام پی او پدې کې سده او ډېر څه کسان دي چې باندې 3 ام پی او هم لگے دلې دي او 16 ام پی او هم لگے دلې دای اوسو ته حال سوي بیا نه پاس تی جی کی یو 16 ایم پی اوم دے بل 13 ایم پی اوم دے 13 ایم پی او کے خوروٹین کی بیا مجسٹریٹ سر دا غی بیلون آر سے مونگو شو کچھ کم دا 3 ایم پی او والا کیسی زی 16 اور دا بیا مونگا دا چونکہ دا غی والا میٹر زی پدے کی ایف آئی آر ور سرا امو موشی نو آغا ایف آئی آر دا پارا یو پراپر لیگل میکنیزم ایڈاپ کی گی او آغی دا پارا مونگا چی سنگا 16 ایم پی او دا پارا سنگا روٹین ایف آئی آر کی مونگا ریگولر بیل کو یا بی بی اے کو او دا غی اغا پراسس مونگا ایڈاپ کو نو دا سی بیا پونگا پاگے کم ایڈاپ کو او دا غرانگی دی 3 ایم پی او دا پارا مونگ سرا ultimately بل ریمیڈی نشتا دے دا چونکہ دا انگریز دا دورنا یورا روان آرڈر دے نو آغا آرڈر لاندے مونگا پا آرٹیکل 199 آئین پاکستان لاندے مونگا بیا پیشاور ہائی کورٹ کے چیلنج کرے او دارنگی کار دے کیوشی کچھ دے ایم پی او لاندے آرڈر بھی نو آغی سکی پراپر جو ریزیکشن ہائی کورٹ سرے بھی نو سر اس چکم دا 3 ایم پی او کے دا گا ٹول کسانو حوالے سرا فیصلہ رالا اس نیکسٹ سٹیپ سدی ولچ دین مخ کے ہم دا احکامات ور کڑو پشاور ہائی کورٹ چ ٹول کسانو رہا کے آیا آغا ٹائم رہا شوی او کنا او اس بس کیگی جناب که د 3 ایم پی او نه علاوه اوس هټ تر هغې باندې څه نورې دفات هغې اچوي او هغه نورو دفاتو کې دی هغې پابند سلاسل ساتي نو هغې کې د سی آر پی سی سیکشن 403 هم کلیئر دی او آرټیکل 13 آف آئین پاکستان هم کلیئر دی آئین پاکستان او 403 چار پی سی دغه وایي چې ډبل جیوپرډي نشته د یو بل ډبل جیوپرډي کنسپټ عام ناظرینو ته به موږ داسې سمجھو کړي چې د یو جرم دپاره یو انسان ته په دوه دفو کې یا دوه پراسیکیوشن رونه یا دوه دغه نه نشي تیرولې لکه چې اوس دلته کې یو جرم دی هغې کې هغې ته یو ځای کې سزا کې یا دغه خلاف یو یو سیریز اف ایونټس چالو کړ د یو پراسس نه دې تیر کړه هغې باندې د ایف آئی آر کې یا ایم پی او آرډر وکړو نو بیا فردر ته هم د هغه کرایم دپاره هغې په بل ځای کې نشي چارج کولی نو سر مو خوش گو گرو نو کلا پولیس ایف آئی آر کئی آگے کہ آگا دا یو قانون دفاع مو لگئی بلا مو لگئی بلا مو لگئی او آگا بیا فہرست روانی بیا مونگا دام گرو چی واقعی نا پس بلزے کی بیل ایف آئی آر ہوشی بلزے کی بلو شی جرم آگا یو وی ایف آئی آر پہ نوری کی گی نو دا عرص غلط تی بیا غلط شی او بیا تاسو بدا عمم لی دلی جی پدا سے حالاتو کی عدالتنا آگا ایف آئی آر کویش کی جنوا یقینا بیا ختم شي چې کوم ځای کې د ډبل جیوپرډي خبرې راشي او د آئین پاکستان او د سی آر پی سی د دې شک پامالی راشي نو بیا عدالت هغه نوي چې کوم دغه انیشیټ شوي هغه ختم شي کله دم شي بلکې چې هغه زوړ هم کوم پروسیډینګ وي هغه عموم ویشیټ شي نو سر کومګه اوس خبره کو په 31 مئی باندې آیا تر اوسه پورې پشاور ریجن کې سمرا خلق په 3 ایم پی او باندې نیولې شوی او وی رهادي یا اوسم قید دی جناب زمونگا دا معلومات مطابق خو دیر پاکی رہاشی ویومم دی خو دیر دا چیدی چی اغیی دیز ایک یو کی رہا کی بلکی بیا عرص کی بلکی رہا کی بلکی عرص کی جیسے گا ماتا ستا ہوئی چھ با دا یو زین زان اخلاصی کی نو بل جائے کی دسپائٹ دا فیکٹ چھ دا آئین دا آرٹیکل 13 ام موجود دے و 403 ام ام دے خو بیا ام ام ڈبل جیو پر ڈیلان دے دا آگئی خلاف نورو نورو دا آگئی کم چار وایا نو تا سبا دیرا پارا دوبارہ ہائی کورٹ تزے یقیناً جی کلا دا سکتا کسما اقدامات بلکہ زمانگا یو کیس لگی دلے او آگی کی سنوائی ننوا کو آگا ایڈیان شا ایکی مونگا امدہ کا سیزونا چیلنج کری دی چھے دغا اقدامات دا دی چھے دی اوزا ملیٹری ایکٹ لاندے دا سیزونا ڈیل کئی او ملیٹری لاس پر افتا دا خبر اوڑی نو دا امم دا آئین پاکستان لاندے او دا ضابطہ فوجداری لاندے غیر آئینی او غیر قانونی اقدامات دی تاو سر ذکر کرو ہوں زمان پورام کے تقریباً 700 اطلاعات چھے 200 پورے کسان دی چاگا ملیٹری ایکٹ لاندے دا آئی خلاف اس کا روائی کی گی بیا صوبائی حکومت دا منلیو چھے مونگا تقریباً سر یویش کسان دی آگے کے پینزن لسنی والی شوی دی چھے مونگ بدا آئی خلاف فوجی عدالتونوں کے کیس چلو دا آگے سر اپ ڈیٹس تھی سر
اګه جی زما ته پروگرام کې ما 220 فیګر ور کړو جی جی او اګه 220 فیګر کې یقینا دا جی تاسو ګوره ډے ټو ډے پرزتا سره بشیرم کم اګه ټول پاکستان کې ها جی چې کم لاهور کې اره شو شو بلکې هاند اوور هم شو سیورل ایشوز دارنګه په بلوچستان کې سند کې پندای کې دا غا ټول فیګر چې راغون کې دا 220 پورې مونږ تا صحیح او جی او خیبر پختونخوا نو خیبر پختونخوا اوس دی کې مکس چلیږي او ایگزیکټ فیګر مونږه نشو پوینټ اوټ کوله ولی چې دای ټایم ټو ټایم دا کم نیوی ویډیو غانې راځي کم نیوی پکچرز راځي نو بس هغه کې بیا چې کم تن رول سپیسیفای کیږي نو هغه ترتیب سره په هغه پروسیټ نو سر دی وخت کې هغه کیسونه آیا شروع شوی دی چا باندې عدالت کې دا کیس روان شوی دی ملټری کورټ کې یا نه دیکھ ریکویسٹ کی شیوی دی باقی دا کسٹڈیز اگشتے شیوی دی آچے کم روٹین پروسیس دے آگا انیشیئٹ شیوی دے خو اولا ورطا کورٹ اسٹیبلش شیوی نی دی آچے کم پراسیکیوشن دا پارا کم پروسیس دی انیشیئٹ کی گی ہائرنگ آف دا گا ججز آو آچے کم دا دا اخپل ملیٹری کورٹ ججز انونس کی گی دا گا کہ آگا سیزن لانے دی فائنل شیوی نو سر دا کسان سوک تی دا کم ذکر روک چی دا 15-16 کسان یا 20 کسان دی آگا ملیٹری تا حوالا شیوی دی چی التا بے مندوس کیس چلی گی نو آیا عام ورکر دی دا پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی اگوی نپی جنی یا مشران دی سوک تی کسان سندازشتا دا خوبا جیز دا روستو با دا دی پتا لگی چی دی که اس ورکر دا مونگا کم دی او کم کا مونگا خودی که دا جوڈیشل دا انکوائری دا پا روم امنن دی او ریکویسٹ کرده وانده بل پیشاور های کورتا چی دی که دی او پراپر جوڈیشل انکوائری کی نیولی چی دی که بازی ویڈیو گانه داتی منظریان تر آگری چی ایک یونیفارم خلق دی او اغای توڑکوڑ کئی یونیفارم خلق دی او اغای فائرنگ کئی اگر نا ویڈیو گانی با دا ناظرین و مختم تیری شی ویستاس و مختم بلکل پولیس والا یو ویڈیو دلتا ہمشتا چکم دا فردوس کے وا او آئی ماندے کافی الزام لگے دا آئی تایو تکاز والا دا تا ہوئے سر چنن چکم انٹی ٹررسٹ کورٹ تے دا پیخور آگے تقریباً سے 310 ملزمانو چکم زماعتون دی آگے ہم منظور کری دی چاہے کہ ارباب جانداد سے ہم شامل ہو نو دا کسان بہم اس رہاشی یا دوی بانے ہم بیا ڈبل کے سنے دی سرو سا پورے خو امدہ تین ایم پیو او دا گا 780 دا گا کسینا دی بانے میکس چلی گی او دا دی دا پارا چی دا یو فورم نفارگی گی نو بیا مونگا پل فورم کے بیا آگا چیلنج کاؤ نو موسلی پاکی دا چی دی چی دا آگئی پا دو دریو زیانو کی آئی چارج دی ارباب جانداد سے بار روو تاو کنا لا ترو سا خو لا بار ندر آواتے در شکریہ شافیز علی الیاس صاحب او دا دنن دا کورٹ کا روایانے وے تاسو با خبرو دا اے ٹی سی نا انٹی ٹررسٹ کورٹ نا آگے کے 310 ملزمانو چکم درخواستو دا زمانت دا پار آگا منظور شوے دے او دے کے خبر دا چھ مختلف ایف آئی آر کے مطلق اسان دے ایف آئی آر نمبر 221 کے وئی 51 ملزمانو دا آگوی زمانت منظور شو ایف آئی آر نمبر 222 کے 34 ملزمانو دا آگوی زمانت منظور شوے دے ایف آئی آر نمبر 433 کے اوہ اویا ملزمانو ایف آئی آر نمبر 614 کے ات اتیا ایف آئی آر نمبر 787 کے ات سلویخ اور ایف آئی آر نمبر 100 کے 12 ملزمان چیزی رہائی احکامات رکھلے شوید دا ٹوڑی تا اچھے کم ایف آئی آر دی دا دا فقیر آباد پولیس سٹیشن شرکی کمچے ایسٹرن پولیس سٹیشن دے حیات آباد خان رازق شہید اور لنڈی کوتل پا حدودو کے دغا عرص شویو دی بانے دا الزاماتو چی دوی پی خور ریڈیو سٹیشن الیکشن کمیشن دفتر او وسرا چکم نور سرکاری املاک تی پا آغوی باندے آغوی حملے کردی دی او دا دالت دا وینا دا چی دی خلاف ناکافی شوائد دی 3MPO دے سے شئی دا قانون راغلے کلا دے او دا دے قانون پشا دی سا قانون سنگا سنگا زمونگا ڈپٹی کمیشنر استعمالی او ولی استعمالی ولی چی دا قانون سصرف دغا جلاو گھیراو کے نا ہمیشہ مونگا ام دغا قانون نوم اورو چی دا استعمالی گی پدی با خبر رکو یا اوڈیشن دمینا پس اوزدہ بورام کی اوزل بیا ہر کلے وائیو امون خبر رکو لگیا یو دا پبلک آرڈر حوالے سرا مینٹیننس آف پبلک آرڈر سشے دے
کلر آغلی او دا استعمالی گی سنگا پدی با مونگا رای اخلو او تپوس بکو یا وقت که مونگ سرا تلیفون دلاره دا پیخور های کورٹ سینر ایڈوکیٹ سارا علی خان بی موجود را میڈم درہ شکریہ سارا بی بی لگم پدی پوئی که اول خود دا ایم پی او دی سشے کلر آغلی او چار روڑی او دا قانون ضرورت ولی مونگ تا پیخ شو چی دا مونگ استعمال او بیا تری ایم پی او دی کسی شے دے انګوره بیسیکلی دا 3 ایم پی او چې دا ویسټ پاکستان مینټیننس اف پبلک اورډر 1960 دی کله چې عوام چې قانون خپل لاس کې والی لایک چې ګورنمنت املاکو ته نقصان پہنچاوي یا چې کوم پبلک اورډر پلیسز دی یا چې کوم پبلک افس دی هغه ته نقصان رسي نو دا سچویشن کې چې دا 3 ایم پی او چې دا نافذ کیږي دا 3 ایم پی او بیسیکلی وایي چې نو دا چې کله ما تاسو ته وویل چې کله عوام قانون خپل لاس کې واخلي اوس چې کله حکومت نوی په لاس حکومت نوی نو بیا چې کله آرمی ټیک اوور وکړي د 245 آرټیکل د لاندې نو هغوی بیا چې کوم ایگزیکټیو ایډمنسٹریشن دي هغوی ته بیا نوټیفیکیشن د 3 ایم پی او جاری کړي چې تاسو به دا چې کوم کسان په تور پور کوي یا قانون لاس کې اخلي دي به چې دی اریسټ کیږي ترو پولیس کنه دغه بیا سچویشن یو دا چې دا اپیلیبل نه دی دغه چې دی نوٹ چیلنجیبل دی او چې کوم موږ اوس سچویشن چې دا نن سبا کوم راغلی دی دا چې تاسو وګورئ د نو د چې کوم واقعیات شوي دي نو دغه چې کله 3 ایم پی اوز نافذ کېدو نو دا افټر د اپروول اف د کابینټ ډیویژن اف د سیول ګورنمنت هغه چې دی آرمی ډیپلوی کا آرټیکل 245 د لاندې هغه بیا دا نوټیفیکیشن د 3 ایم پی اوز جاری کړ هغه کې بیا هغه ډیسټریکټ وایز چې کوم ایگزیکټیو ممبرز دی هغه ته دا جاری کړ نوټیفیکیشن چې کوم کسان عوام چې دی تور پور کې یا په سرکاري املاکو ته نقصان پہنچاوي نو هغه ته بتا سو چې دی دا ارېست وکي خو یو خبر ده چې تاسو دا اوم چې تاسو اوس به ما تاسو ته وویل چې دا چیلنجیبل نه دی خو دا څنګه په خبر های کورټ کې چیلنجیبل شو دی یو خبر ده چې په دې باندې ریټروسپکټیو افیکټ دی چې کله دا کم دا عوام ټول پور د نو د 10 تاریخ باندې وکړو دا چې کوم ایم پی او جاری شو نو دا نوټیفیکیشن د 11 تاریخ وو چې کوم دا کسان په نو 10 کې په ایم پی 3 ایم پی او ځلان دی ارشیو نو هغه باندې پېښور های کورټ کې په دې پوینټ باندې دا کې جمع شوړت چې بای دا چې دا ریټروسپکټیو افیکټ دی اب ریټروسپکټیو افیکټ چې کوم دی دا ډیډ بیک چې کوم افیکټ دی لکه دا روان دي تاریخونه باندې د دې اس کار نشته نو های کورټ په دې فیصله دا فیصله نه راوست چې دا ریټروسپکټیو افیکټ چې کوم دی دا ایلیګل مطلب تاسو وایي چې ټول پھوڑ په 9 10 او 11 باندې شویو او آرډر چې هغه بعد کې جاری شویو ایگزیکټلی دی لا پکارو چې دا کم نو 10 باندې چې کم تاسو وایي چې دی خو دا تور پور کړی دی ولی په دی اف ای آر دا غلطی دی دا تور پور چې کم دی دی باندې 341 پی پی سی پاکستان تعزیرات چې کم دی هغه 341 یا 427 سیکشن پہ لاگو کیږي یا 148 149 یا دا چې کوم پاکستان خلاف سازش کیږي نو هغه 120 کلاز بی سیکشن سارا بی بی تاسو وایي چې دا کلا آرټیکل 245 ولګی نو دا هغه د لاندې بیا 3 ایم پی او استعمالی دي شي جی مونږ په خبر دے قتل او 13 د مونږ کم کمشنر صاحب او هغه ډیپټی کمشنر په خبر کې او یو طالب د چکم دی وخت کې د مونږه سټوډنټ سوینګ دی د سابقه فاټا هغه ټیم خو فاټا وا دا وی صدر وا هر ځای کې احتجاج کو کلب روډ بند کلب سکو دا خلاف هم 3 ایم پی او په تحت کاروایی شوه وا نو هغه ټیم خو آرټیکل 245 نو لګیدلې بیا هم ډیپټی کمشنر حضرات چې دی او وی دا 3 ایم پی او استعمالی نو بیا دا غي صورتحال څه دی جی ګوره هر سچویشن جديده هر ټایم بدليږي هر ټایم لاس جديده ډیفرنٹ راځي نو هر ټایم سچویشن ماته اوس ته ویل چې دا څنګه چې ماته اوس ته چې دا 3 ایم پی او چې دا چیلنجیبل نه دی خو بیا سچویشن دا ترالو چې دا بیا چیلنجیبل شو تاسو کو وګوره دا اختیار چې دا ټول ڈی سی سره وی هغه چې یو کس چې هغه یو میاشم ساتلی شي هغه یو هفتم ساتلی شي ځان سره ایون هغه یو رزم ځان سره دا ساتلی شي ځکه دا چې دی ټوټلی ډیسکریشنری پاور اف دا ایگزیکټیو اتھارټیز دی او دې کې دنه بل 16 ایم پی او څه شه دی سارا بی بی سارا بی بی یو ځل بیا موږ رابطه کوو او زموږ رابطه مونږ کته شو اډوکیټ سارا علی خان سارا او وی څنګه ذکر وکړو چې
کلا آرٹیکل 245 ولګي یو سول حکومت چې د هغه د فوج مدد واخلي څنګه چې وفاقي حکومت اغسته او خیبر پختونخوا حکومت هم اغسته او درخواست کړو وزارت داخله ته او هغه بیا دلته کې فوج ډیپلای کړو نو دا هغه ډیپلای کې دوه پس 3 ام پی او چې دی هغه لګي او پاغه باندې بیا دوی چې دا چیلنج نشي کېدی بس هغه چې چا الګو به ټیک وي خو مسله پکې دا وا چې واقعیت په 9 10 باندې شویو او دوی اوردرز په 11 تاریخ جاری کړو مطلب لیټو نو تاسو به اوردر هم په قرض جاری کوي چې کله دا واقعیت شویا دا ممکنه چې خیر په زور ډیټ کې اوردر جاری کړو خو دا یو تصویر شته یو مس کلکولیشن د ضلع انتظامیا نه شوی دی او دا هغه په بنیاد باندې بیا 3 ام پی او چې دی هغه استعمال شو دی کې 16 ام پی او هم دی 3 ام پی او لاندې گرفتاری ده چې کم یو کس مینټیننس اف پبلک اورډر خرابای ام پی او چې دی هغه خرابای نقص امن کوي نو دا 3 آرټیکل لاندې دا گرفتاره اختیار ملو شي چې گرفتار ہے کې او جیل ته ولګي میکسیمم ټول نه زیات باغال تکي دیش ورته تیرې دی نه زیاتې نشي تیرولې بل بدې کې دنا بیا 16 ام پی او راځي 16 ام پی او دارې چې یو کس وای چې ما هو اړول ته سکړی نه دی تا بس نی کړي هو ته الته کې افواه خره دي کې دنه دا خبر ده چې یو کس صرف اعلان وکي خلق او یې افواه خره کی او دا ایبه بنیاد باندې بیا الته یو یره خره شي او چې کوم پبلک اورډر دی هغه متاثر شي نو دا هغه د لاندې بیا کاروي کې نو 16 ام پی او په دې کې چې ما خو څلګوت نه دی وړي خو شیطانې دې کړي دي یا د افواه خره کړي ده نو بیا هم تاسو خلاف کاروي کې دي شي زموږ رابطہ نکیږي لګیا دا سره خبره لای کافی حدا پورې مونږ ته مینټیننس اف پبلک اورډر هم کلیئر ک او دمو چې دا ویسٹ پاکستان 1960 قانون دی مطلب هغه ټایم کې مونږه مغربي پاکستان کې و دا هغه ټایم قانون دی چې هم دقه سره روان دی دا انګریز دور نه روان دی د مونږ خپل قانون دی نه هغه را کړی دی آی بدا استعمالو او مونږه زیات تر هم دا انګریز دا قوانین استعمالو یو وړه شند ماخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو آی ایم ایف پروگرام با د 29 یا 30 جون باندې مکمل شي او زمونږه چې کوم لسمه او یو لسمه ریویو دا وایي چې څنګه نشي کېدی حالات ډیر زیات خراب دي او زمونږه نور آی ایم ایف سره حالات نه برابرېږي او آی ایم ایف چې کوم شرطونه خې دي هغه شرطونه خود نه منلو دي هغه خود پاکستان داخلي امور کې دننه هم د وخت کې مداخلت کوي لګیا دي د الیکشن هدایات ورکي سیاسي استحکام خبره کوي لګیا دي کوم چې دا غوي کار نه دي آیا مونږه آی ایم ایف سره ډیل کلوز وګڼو ختم وګڼو یا اوسم لډر امید شتا پدې به خبره کو دی وخت کې مونږ سره اسلامي کالج پروفیسر ډاکټر بشیر صاحب موجود دی ډاکټر صاحب ډېر شکریا ډاکټر صاحب آی ایم ایف پروگرام ختم شو کیسا ختم ادا او کنه اوسم لګون ته کې امکان شتا لا خو ختم نه خو دا ایکسپیکټډ ده کو حالت داس روان نه کیدی چې ختم شي تاسو ته لګی ختم شي اکچولی دا تاسو خبره په خپل انټرا کې وکړه چې آی ایم ایف داخلي امور کې اوس مداخلت کول غواړي یا مداخلت کوي یو دي ته وایي چې تاسو الیکشنو کې وغیرہ کې تاسو دا سیس چې دی نو لګون دي کې په بیک گراوند کې به قتل غواړي دا سې شی وو چې دا اوس کوم 9 ریویو اوم لا کمپلیټ شوی نه دا 10th ورته دی وایي چې 10th او 11 تاسو کې خوږي لا 10 او 11 ریویو ته غاړه نکړي اکچولی 4 5 او 6 ریویو چې کوم دا حفیظ شیخ وکړل اوس علی سر چې کوم کمټمنټ کوي نو هغه فائنانس منسٹر فائنانس منسٹری ایز د هول او تاسو ګورنمنت کوي نو هغه ټایم کې چې دې دا کوم ریویو کړو پای کې کوم کنډیشنز او کوم شرایط او منل نو دا غیر پس دې شي خغي لري کړو دا د 10 پی ټی آی ګورنمنت چې کوم ها بیا دا غیر پس چې نیکسټ ریویو 7 او شوا نو هغه کې شوګترین دا غیر پس راغی او هغه یو بجټ پېښ کو هغه بجټ چې کوم پېښ کو نو هغه مطلب دیٹ هیڈ نتھنگ ٹو ڈو وذ دی کنڈیشنلٹی اف آئی ایم ایف آئی ایم ایف سکم شرعی دی سودا اگے نہ بالکل پیسے خلاف ورزی مونگا اوکڑا اگے خلاف ورزی اوکڑا اگے خپل طرف نو کڑو چ دو جی گروتھ اورینٹڈ پالیسیز کوما او اگا انٹرسٹ ریٹ کم کڑو او اگا ٹول شرعی چ کم اگے وت ویل وغیرہ رکڑا اگے سائیڈ سبسڈیز مونگا 700 ارب روپو سبسڈی ور کڑو مونگا جی او اگا کڑو یا پتھرڈ دغه منی اگے نہ پاس مفتا اسماعیل سے براغلے اغه چې کوم دی ها بیا شو کترین څه تاسو کولو چې غمینی بجټ یې پېښ کوڅه څنګه سره کنډیشن څه کوي هغه میټ کی او بار لا غتی هغه شانتي کو نه کړو بیا مفتا اسماعیل سے براغه اغه چې کوم دی چې کله ستمبر کې غریبي وشو هغه تنا هغه کم
هغه وخت کې ډیو کیس ته واغستلو، نو د هغې نه پس اکتوبر کې چې کوم دی نو هغه صاحب لاړو بل صاحب راغلی. اوس هغې وایي چې دا څنګه دا فرسٹ ټایم شوی دی داسې کوي د دې چې کوم ډاکټر صاحب چې هغه نوی صاحب راغی نو هغه په یو ټی پروګرام کې وویل چې خپل کار دی که ایم ایف زه پروا نه کوم. اصل کې داسې وو چې د دې یو سټاف لیول د دې آی ایم ایف دا طریقه کار دی چې د دې یو سټاف لیول اګریمنټ کېږي کله چې دا ریویو کېږي د بورډ په لیول باندې. نو سټاف لیول اګریمنټ چې هغه ټول هغه اکانومسټ چې کوم چې ستا انټرنل سیزن د ډېر په ډیټیل باندې ګوري هغه ټایم کې سرکار صاحب داسې ورکو سټیټمنټ چې دا خو به زه په منټونو کې وکړم او د آی ایم ایف پکې څه کار دی زموږ په خود مختارې باندې دا یو دا دی او هغه سیز او دغه سیز هغه ټول سیزونه د هغې په مایند کې دي. نو دا اوس چې کوم دی وي چې کانسټیټیوشن دا خو اسې یو دی لکه بهانه کړې ده او اصل مسله دا ده چې هغې ته دا ایشو ده چې وایي چې لکه دا کوم بجټ چې اوس پیش کېږي یو خو تاسو دا رولېږئ چې دا ان لاین وت هغه شرایطو دی کوم چې آی ایم ایف تاسو ته ویلي دي که نه دي دا هم د مخکینو بجټونو په شان تاسو مونږ ته خبره یو کې او بیا بله کوې. دویمه خبر دا ده چې چونکې د ګورنمنټ خو پته نه لګي چې سپتمبر کې الیکشن کوي اکتوبر کې کوي یا کوي یا نه کوي یا دا ګورنمنټ پاتې کېږي یا بل راځي. هغه په دې په شک کې چې مخکې کله یو سټیبل یو فارمل حکومت او ټاپر او د هغې باندې داسې قسمت خاطرات ورته نه وو چې دا نن ختمېږي که سبا ختمېږي که میاشت پس ختمېږي. نو دې خپل شرایط نه منلي چې اوس داسې کنډیشن دي چې کوم چې د دې ملک کې دونه انسرټنټي د پولیټیکل نو په دې وجه باندې هغې دا ویلي چې دا پولیټیکل انسرټنټي ختمه کړي او الیکشن تاسو کې هغه خپل دغې وګوره داسې آی ایم ایف څنګه چې عام بینک کې داسې آی ایم ایف هم یو بینک دی. آی ایم ایف نه چې کله تاسو قرضه اخلی نو هغه دوه سیزونو ته ګوري چې موږ ته به تاسو دا پیسې واپس څنګه راکوي او واپس کوي به څنګه او مورګیج ورسره څنګه چې موږ عام بینکونو کې ګروي ږدو خپله ځمکه ږدو پلاټ کړو یادا کړو تا هغه سره خپله خود مختاري ګروي کړي. بالکل اوس پاکستان کې چې کوم پولیټیشن دی دی په خپل مختاري خود مختاري باندې یا په سوورنټي سوورنټي درې پیرې دی چې سره ګروي کې خورا او دا وی چې آی موږ دلته کې فایننس منسټري کې کوم ډیسیژن کوو هغه افسر په خوخه کوو سټیټ بینک چې کوم ډیسیژن کوي هغه افسر په خوخه کې او حکومت کو سټیټ بینک نه قرض اخلي یا خپل بینکونو نه قرض اخلي دا هم د آی ایم ایف د وینا پرانا کې کوي او پېټرولیم پروډکټس او دا سیزونه چې سونه دي دا موږ تاسو په هدایت پر وړاندې کې چکن دین کم او زیاته او بجټ هم تاسو خود مختاری خو تاسو کې خدا صحیح ته خودي یې ته پته لګیږي د دې پولیټیشن په دین لري خود مختاری دی یا نه دی په دې وجه باندې هغه اوس دا کار کوي. سیکنډلی یو دا سری کو تاسو ګورئ دا ایم ایف چې کله جوړ شو پاکستان 1950 نه تقریبا د دې ممبر دی. بالکل دا زما خیال چې دا کوم پروګرام دی دا هم 19 د 21 د زوس نمبر کې غلط دی او په اصل هغه ټایم چې تاسو وګورئ نو دی چرته دا سټیټس ته خپل لون نه دی ورکړی وی خو دی دا چې موږ انټرنل سیزن باندې کمنټ نه کوو مداخله نه کوو هیڅ ګورم نه خو دی چرته چې کوم دی دا موږ سوشل سټیټس ته کوم توایو لکه دا چې رشیا چې څنګه دا یا شام چې څنګه لري نو دی سوشل سټیټ له چرته هم ګرځي نه دی ورکړی دی همیشه کیپیټل سټیټس لور کوي. نو نظریاتي تور خو دی چې کوم هغه ټایم کې په 1945 کې دا جوړېدو کوم کمټمنټ کړو چې موږ به د بحران نه مختلف اقوام وباسو نو په هغه کې فنډامنټل اکایي دا هوا چې دا به جمهوریت او کیپیټالیزم طرف ته مایل کم کنټریز نو هغه ته دا کنسرټیشن کی یو په دې کې بل خبره راځي کوم دا تګدار سه آرټیفیشلی سنا سو دا ډالر چې کوم دی نو دا په یوزې باندې اترو لري لکه مطلب ډالر کو تاسو ګورئ دا لا ولاړ دی ډاکټر صاحب دا ولاړ دی. جی جی بالکل ولاړ دی اوس دا ولاړې دوه دو طریقې لري لکه مخکې به تګدار سه دا چې کوم چې سټیټ بینک نه به آرټیفیشلی انجکشن اف ډالرز کولو لکه اکونومي ته انجکشن شو د ډالرز باندې په وجه باندې با دا غیر ډیمانډ سنا سیمیټ شو سپلای به ته وا کړو اوس چې پاکستان سره ډالر مالې نشته سپلای هونی شي پوری د دې دا ال سی بند کړی دی دا لیټر اف ټریډ دا ډالر اوټ فلو ای سارا کړه دا اوټ فلو ای سارا کړه ځکه چې سپلای خو دې سره شته نه اوټ فلو دا هم هغه وته چې دا سیس بم نه کوي تاسو فری فلوټ دا پرېګ دی نو یو دا کنډیشن یو دی خو دا بجټ دا کنډیشن یو دی او دا اکونومک سټیبلیټی چې کوم دی نو دا پولیټیکل انسټیبلیټی یو دا څنګه چې انسرټینټی دا موږ ته پته لري دا سچویشن دا ټول سیسونه هغه لکه کانفیډنٹ نه دي. پاکستان په تاریخ کې 2008 کې زموږ خلیو زل داخل شو دا سیکنډ ټایم دی چې په نومبر کې زموږ کوم سیس ډیو دی کوم کیس دا هغه تر اوسه پوری ریلیز نشو او سټاف لیول میټینګ چې لاست ټایم شوی دی د بورډ د میټینګ نه مخکې نو دا غوښنه 100 ډیز نه زیات شو دا په پاکستان په تاریخ کې سیکنډ ټایم کې دی 2008 نه پسې دا 100 ډیز نه زیات ډیریکشن پاکستان په 2016 کې موږ د آی ایم ایف پروګرام سکسسفولی کلوز کړو کلوز کړو بالکل دا 2019 کې چې بیا موږ کمپل شروع کړو د دې کې دا ټول سیزن ها ډاکټر صاحب دا راته وایي چې خبر روان دي مختلف او غنگوسې هم دي کنفرم کیږي هغه څه کولاو نه خو انډایرکټلی اسحاق ډار صاحب هم د ذکر کړی دی چې موږ سره بل لار نشته موږ چین لزو نو آیا موږ بیا دا کتلی شو چې 29 جون باندې چې کله آی ایم ایف ته موږ ګډ بای وکړو نو بیا به چین زموږ ریسکیو لپاره راځي آلریډي ګورنمنټ په دغه پلان باندې کار شروع کړی دی.
یار داسې دی که نه دې کې اوس ډېر زموږ د جغرافیایي لحاظ سره زموږ د ملک د معیشت لحاظ سره ډېرې غټې خبرې دي. یو خو داسې دی چې چین چونکې د هغې سره پراپر انسټیټیوشنل فارمیټ نشته، څنګه چې د آی ایم ایف سره یو انسټیټیوشنل فارمیټ دی. که آی ایم ایف سره تا دا ډیل کینسل کړو، آی ایم ایف ستا سره په ایسټس باندې یا ستا په لکه اپیرنټلی دي ستا چې کوم نظریه په هغې باندې تا سره هغې په بنیاد باندې تا له سیس کمی یا زیاتی نه چین سره کو فرض کوم داسې قسمه اګریمنت کوو. یو خو دا دی چې هغې موږ نه څه غواړي په فیوچر کې، موږ به هغه کوشش کوي. د چین دا عادت دی چې هغه کانسټنټلی ستا ایسټس فون کوي، لکه ته به ورسره ګروي پی آی ایک دی، ته به ورسره سټیل مل ګروي دی. نو دا یو ډېر بیا هغه بدل ته په خپل ملک کې به بیا موږ خپل ډیسیژن نشو کولی. یو دا هغې یو انسټیټیوشنل فریم نشته کېدی شي. ګوره آی ایم ایف خو داسې دی چې چونکې اقوام ملي اقوام چې ټول دي د هغې په ټول رضا سلام باندې دا یو جوړ شوي سیز دی، نو هغه کله را کله ځان باوند ګڼي چې د ټولو په سلام باندې که امریکې په سپورټ باندې. نو یرا هغه خو دې خو لکه ویټو ویټو پاور چې کوم دی کوم نیشنز کې دی کې ټولو نه زیات خو لکه امریکې هغه ته یو ټانم سټېټس ورکړې دی، هغه یو سیستم جوړ دی. هغه د پورې دا څه تاسو ګورئ چې لکه سترګي تورې خلکو له خوستانه څخه بیا مغه چې کوم ټولو دنیا کې کوم قومونه دی دغه په کې څه لګ ډېر رول ای. اوس چاینا خو داسې دی چې اخو خو دا ته وو چې زه تاله نه درکوم. نو موږ سره څه انسټیټیوشنل فریم داسې شته نه چې ته د هغې خلاف یا د هغې نه فیور غوښتو دپاره تنور کومونه ته وایي چې یاره مون پخپل کار کو نه پخپل کار کو نه بل ورنه کار اخلي. دا تاسو وایي کوریا کې سکسسفولی دا کلوز شو، انډیا کې سکسسفولی دا پروگرام دی وکړو، هغه نن خپل دا خو زمونږ داسې دی دا پیسې اخلا او کرپشن نظر کوي، اخلا او کرپشن نظر کوي. نو دا پروسیجر نو بیا خو ایسو کوم پاکستان ډاکټر صاحب مطلب دا چې 2016 کې چې کله پروگرام مونږ سکسسفولی کلوز کاو، نو مطلب دا چې آی ایم ایف مونږ نه سره ډیماند کول کومه طریقې کولا حکومت هغه ټیم کار ټیک کاو، دا مطلب شو. اوس دا داسې یو پولیټیکل سم خبره پته نه لګي دا سټېټمنټ زور کولی شم کولی شم یس سم هاو دا ویلی شي چې د اوس مقابله کې هغه ټایم کې حالات ډېر بهتر وو او زمونږ چې کوم هغه فیوچر کیپیټل انفلوز یا فاینانشیل انفلوز چې کوم هغه کلکولیټ کړو نو هغه د اوس په مقابله کې ډېر سټیبل. صحیح اوس دې وخت کې موږ سره ټایم کمې هم راټا صاحب دی خو دا راته وایي چې موږ سره بیا لارا صدا ولې چې وزیر اعظم ایم ڈی ته کال وکړه، ایم ڈی هم څه ریسپانس ورنک د آی ایم ایف، نو مطلب عمدہ کده چې آی ایم ایف خو لارې موږ ته بند کړي موږ به اوس کو څه. نو پاکستان له پکار دي چې اوس خپل صادر سره خپل وزیر لنډ حساب خداري خپل اکسپنډیچر کنټرول کی او ان نیسسری شخرچه نه خاږي. د دې نه علاوه موږ سره نور اسم کار نشته، سخت وخت برازي او ځان به خلک سخت وخت نیسي. د دې سخت وخت ریسپانسبل خلک نه دي خو د دې سزا به چې کوم دی خلکو ته سم لويږي. د دې ټوله سزا پکار دي چې هغه پالیسی میکر او ډیسیژن میکر څخه په لوښ چې کوم زمونږ نه وټه غوښته چې تاسو به بیاف باندې مونږ تاسو نو ډاکټر صاحب تاسو وایي چې سزا به ملويږي بل خو ته مونږ چې کله آی ایم ایف خپه شوی دی اول پېټرول 12 روپیا ارزان شو او نن 40 روپیا ارزانه دوه سفارش تلې دي. دا خو جی دا اوس کوم پېټرول ارزان شوی دی د دې د ریزن نه لیکنی چې په انټرنیشنل مارکیټ کې یا پرایسز سټیبل شو یا مونږ د دې جوګه شو چې مونږ دا کوي. دا خو یو پولیټیکل سټنټ دی تاسو ته پته ده کې دې چې دا ګورنمنت اوس دا غړي چې پدې ګورنمنت کې مونږ په دې بجټ کې دا سیسونه لکه څنګه چې تیر ګورنمنت د تلو نه مخ کې دا پېټرول قیمت کنټرول کو او 700 بلین بوج مونږ باندې راغی. دا مګه لوبه ده په ټایم کې چې کله د پی ٹی آئی گورنمنٹ او اغیم اغی چې کوم د مارکیټ انالیسټ او اغی ویلې چې په دې وخت کې 200 روپیز پر لیټر پکارو د پټرولیم پروډکټ 150 ساتلو 150 تر کوس کړو اغی تم پتا و چې نیکسټ منت کې موږ زو اوس د گورنمنٹ هم داسې چې دا زموږ لاس بجټ دی. د دې نه مخکې چې څومره ریلیف موږ عوام لور کو نیکسټ گورنمنٹ چا تم پتا نشته چې چا راځي چې کوم گورنمنٹ راغله په شرمی کې خو یو څه بالکل کلیئر دی چې گورنمنٹ د چام راغله لري نو حالات بہت ډېر سنگین دي او ډېر په مشکل باندې بدلې اکنامیک کرایسس نه دا وتر شي. د دې لپاره ټول ملک چې سونم پولیټیکل پارټي دي ار ریسپیکټیو چې د دې سس نظریات دي او په سس اختلافات دي دا پکا چې په دې ایریا کې طرف سایډ ته کیدی او کم اس کم خلکو له داسې ورکه چې پاکستان ډیفالت طرف ته روان دی. ډیفالت سیمپل دا چې دې کله هغه زاړه قرضونه مانی چې کوم انټرست خي چې هغه د پیکولو جوګنه شي پاتې نشي نو بس اوبویسلی دا به ډیفالت شي. یوز دی ډیفالت شي بیا به شنه سچویشن چې نه به بجلی نه به کاغذ نه به تیلی نه به پټرولی نه به سونه چلی کی بینکونه به بند شي اسپیتالونه کې به خلکو علاج نه کیږي او ټول ملک به چې کم دی دا شانت کی څنګه سره لګا. ډاکټر صاحب ډیر ډیر شکریا. 14000 ارب روپو بجټ به مونږ پیش کوو چې کې به 5000 ارب پورې زموږ خساره وي. دا خساره او دا خساره انیشل دا کای کوم د صوبو پیسې مروبا سونو دا خساره بیا تقریبا 8-9000
ارب روپو ترسی کم بچے وفاق کی حکومت کم زنه پورا کئی اغي سره هم د سلاو دا خبر اټر سره مخه ګوړه چې دا چا گورنمنت امراغه انتهائی سخت حالات دی دسمبر کې الیکشن دی او غي نه پسو کم راځي مشکل حالات باغت مخه ته ودون آسان کار بنی چې دا ملک مخه ته بوزي یو ډشن د مخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو خیبر پختونخوا حکومت ته چې کوم مالی بحران دی هغه هر چا ته پته ده او دغه مالی بحران نه یو هم د سی ډپارټمنټ نه دی چې هغه بچ شوی وي او اوس خبره مخې ته راغلې ده چې زمونږه کم دې وخت کې محکمه جیل خانه جات دی د خیبر پختونخوا کم جیلونه دي هلته هم دغه مشکلات دي او مشکلات مخې ته راغلي دي د خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلی کم معاون خصوصي سے هدایت الله صاحب هغوی یو خط لیکلی دی چیف منسٹر صاحب ته آیا خط کې څه دي او څه تمه هغوی د حکومت لري هم تپوس دا هغوی نه کوو دې وخت کې هدایت الله صاحب مونږ سره ټلیفون موجود دی هدایت الله صاحب ډیره شکریا سر لګم خبر کې چې دا کم قسمه مشکلات دې وخت کې ستاسو ډپارټمنټ ته دي او څه تمه لرئ چې دې حل به سره وځي علیکم فهیم بھائی ستاره مې ربانی شکریا چې تا خپل پروگرام کې زه د ټلیفون په لار واخستم دا سه فهیم بھائی چې تا ته خو پته ده بلکې زمونږ دی صوبې خلکو ته عوام ته ټول پاکستان ته به پته چې زمونږ ملکی معاشي حالات ډیر زیات خراب دی نو دا اثرات زمونږ د محکمې پادمې خامخا ډیفینیټلی غورځېدلی دی نو د موږ سره جیلونو کې د فنډ کمې دی نو دې بابت کې ما سی ایم صاحب ته زمونږ نگران وزیر صاحب ته لیټر کړی دی چې موږ فنډ کمې نو تاسو مهرباني وکړئ چې موږ ته د فنډ اویلیبلټي چې موږ ته ملاو شي جی سر اندازن زم جگم جیلونه دی اغه ته فند په کار سمره دی او تاسو ته په کم کم دغه کې دی وخت کې فندز کمې ښکاری لکه مختلف سیګمنټس وی مختلف بابت وی تاسو ته کم کم ځکه فندز کمې دی دا سې جی مونږ لکه د 13 ای ڈی پی کې چې کم مونږ ته د جیل لپاره فندونه ملو شو په 2022-23 کې کنه هغه کې 4.5 ارب روپے مختص شوی وي جی او اومدی اومدم را جاری شي مونږ دي کنه په دې مت کې مونږ ته 1.5 ارب روپے نورې درکار دي په هغه کې جی مختلف تنخواګانې دي د کیدیانو لپاره د دوایي ضرورت ته خوراک ته سیکورٹی آلات تھی آگے کے جیمر تھی سی سی ٹی وی کیمرے دی بردا زمون جیلونا چکم دی ډیر لگا ډیر پکی زاری دی دا سی آگے مرمت دے دفتری کار دا پارا سنیٹ سٹیشنری وغیرہ کو بجلی مت کے ٹیلیفون مت کے دا ٹول شینری سے دے تر پارا میتا دا فنڈ ضرورت دی ہدایت اللہ صاحب کو منگو گرو نو اکثر لا سمرم فنڈ راشی نو سینٹرل جیل پشاور مخامخ تے زکا فنڈ دل تو لگی یا مونگ تا دا ہری پور جیل خکاری اگر تے التا فنڈو لگی ہم مونگ سرا چکم دا لرے پرتی سیمی دی وارا وارا جیلو نا دی پا قبائل کے ہم جیلو نا وارا شتا دے التا صورتحال سے دے دا غٹ جیلو نو کئی مسئلی دی اور دا وڑو جیلو نو کئی مسئلی دی دا سیاجی چې مسالې خو تقریبا ټول همدا کغر جیل دې کورکوټه همدا غ مسالې په کیوی خو البته سټاف کډیانو مت کې تل لکټر فرق وی دا تاسو ډیر خصو کوشن وکړو چې لکه موږ سره مرجر ایریا او جی مرجر ایریا کې زموږ سره خو لکه دا زبته د خپل دا لند او جمرود شو باڑا شو لندی کوتل شو دا زمو من شو با جوړ شو نو دام د اغه نه پسته زمون سره په هغه کې راغلل د زمون په محکمه سره راغلل په هغه هغه تم زمون مونږ باندې نورم بوجیا چو فند او مغه مونږ ته ملاوي کید لکه کم چې په پکار وو هغه زیات هغه چې توالم پکې زیات شو نو زمون کوشش ته چې نن زما گورنر صاحب سره ملاقات شو په دې کې هغه ته ما را روانه چې کومه ډی پی به جوړی دی ریکوست کړی دی چې تم ته پکې موږ له فندونو هغه کا سی ایم صاحب ته ان شاء الله سبا به سره زه کوشش کوم چې میټینګ کو لیټر کوم غوړ دی کړی دی پکې نو کوشش ته چې موږ د جیلونو اصلاحات راولو فندونو چې کوم نشواله دی هغه او کوچه سمره زر کې دی شي چې هغه پکې موږ ته ملو شي نو سر تاسو خپل ډرافت ای ڈی پی لګل دا مطلب پی این ڈی تا منظور ہے پارا
یره جی انشاء الله به شوی د هوم سیټي زه او بلدا به ویم چې شکر لکه ما ته ټیم کې ډیر ښه مطلب دی چې هوم سیټي صاحب ډیر ښه افسر مونږ ته شو عابد مجید صاحب عابد مجید صاحب هغه ډیره خواري کوي شوري دی ورځ شپه زموږ سره آی جی دی عثمان مسعود صاحب هغه خپل ورځ شپه یو کړی ده د فنډ د آی ډی پی جوړولو کې لپاره مختلف جلونو کې هغه تللی دي ویزیټ یې کړي سرپرایز ویزیټ یې کړي هغه کې چې کم ضروریات دي مونږ ته نشتوالی دی مونږ ته چې کم ډېر ضروري هغه مونږ یو نرس صاحب ته هم او سیم صاحب ته هم هایلایټ کړي دي چې مونږ ته دې دې ځایونو کې دومره دومره دې جیل کې دومره فنډ دی دې ځایونو کې دومره فنډ دی نو دا پکار دي مونږ ته جی تاسو هوپ فل یې مطلب چې فنډ نه ملو شي یره ان شاء الله په دینې څخه ډی پی کې به مونږ ته ملاوي ان شاء الله کوشش وکړو دي او امید ساتو گورنر صاحب هم را سنن ډیر پټینګ هغه کړی چې ان شاء الله ملاوي کی به کوشش وکړو دي او سی ایم صاحب هم ان شاء الله هغه ډیر ښه ټیم دی ان شاء الله هغه سره به کار جاری ساتو دي هدایت صاحب ډېر ډېر شکریا تاسو مشرق ټي وي لا ټایم ورک او سنگا وی خبره کوي چې دیخوا یو لګه خبره کلیر کول پکار دی چې څنګه یې خبر او کړه چې مونږه مختلف دوایانې یا الته کې سکیورټی آلات جیل انتهایی حساس زده او مونږه قبل خواته ډیولپمنٹ کارونه ګورونه د جیل ډیولپمنٹ ځکه هم ضروری وی چې الته کې د مونږ مخامخ د بنو د ډی خان جیلونه مات شوی دي او الته نه انتهایی چې کوم مونږ ته مطلوب دهشتګردو هغه تښتېدلې دي هغه کسان چې زمونږ دغه سکیورټی فورسز په خپل ځانونو باندې لوبې کوي دا کسان ژوندي رانیسي دې دپاره چې هغې نه هغوی انفارمیشن ګیدر کړي انفارمیشن راغونډ کړي چې کله هغه دغه جیل ته راشي نو دغه جیل ډیولپمنټ دپاره صرف 4.5 ارب روپۍ تو دومره غټ اماؤنټ نه دی په 1300 ارب روپو بجټ کې 4 ارب روپۍ ایسم نه دي تقریبا 0.1% یا 2% جوړیږي دومره لږې پیسې دي او هغې د وجه نه بیا زمونږ ټول امن و امان دلته کنټرول کیږي چې هغه پولیس چې دومره بار محنت کوي د تقریبا 1,20,000 پورې زمونږ د پولیس فورس دی زمونږ دغه لکونو باندې فوجیان دي زمونږ ایف سی دا هغه خلک راونیسي جیل ته راشي نو بیا د جیل سکیورټي دپاره دغه فنډس انتهایی ضروری دي چې هغه هلته کې هغوی ته ملو شي دې سره که مونږ وګورو نو چې کوم دوایانې دي ولې چې دغه جیلونو کې دننه اکثر له دا وي چې زی تنګ وي قیدیان یو بل سره نږدې وي او هلته کې بیا دا بیماری ده یو نه بل ته لګي بل نه بل ته لګي نو که په ټایم باندې د هغې کیور ونه شي د هغې علاج ونه شي نو هغه بیا زیات خوریږي زیات نقصان کوي دغه جیرونو حواله سره بخنه غواړم چې کوم الته کې نان بیانی روټه ورکی پس کانفرنس کړو چې زمونږه دغه ډیماند نه پوره کیږي مونږ ته فنډز نه ملایويږي نو دا فنډز کای ته نه ملایويږي نو بیا تاسو الته هم راځي نو دغه چې کوم وړې محکمې دي اکثر لا ایجوکیشن تا هیلث تا لوکل ګورنمنت سی ان ډبلیو هغه وی دا ټولې پیسې روچتي کی سړکونه جوړي پلونه جوړي او بیا دا ډیپارټمنټس پاتې شي نو دا سفر کیږي ډیر زیات او دا زمونږه د دفاع لپاره انتهایی ضروری دی چې دلته کې هغه ترهګر هغه دهشتګرد نیولې پراته وي او هغې نه بیا انټروګیشن کیږي نو بیا د علاقې د صوبې د ښار د پوره ملک امن لپاره هغه انتهایی ضروری هم وي پروګرام وخت ختم دی اجازه راکړئ د الله پامان.